درواغ د چا ویلي چې زه خوار وم دا درواغ د چا ویلي چې زه خوار وم ما یاري کړې ده زه هم د چا یار وم داسې نه وم لکه اوس چې خوار و زار وم زه سړی وم د کار وخت په ډار وم نه انګور وم چې د بل په اوږو بار وم د چنار غوندې په خپلو مټو شمار وم امپراتور وم په اسیا کې یو بادار وم میرویس وم احمدشاه وم قندهار وم خالو خان سیدال ناصر وم شاهکار وم میرزالي وم باکو خان وم داستار وم بادشاه خان وم زه خدای خدمتګار وم میرزمان وم د وخت لوی سپه سالار وم ما هر څه لرل او زه د وخت تجار وم له عمو تر اباسیده تر نوښار وم اوس په هر څه کې نیمګړي خلک بنګي وو پر دا ځمکه و په ولې خلک بنګي په ولس کې بیا د څه شي خوشحالي ده صلح نه کېږي خبره جنجالي ده د طالب او د عسکر وژل سیالي ده په ولس کې بیا د څه شي خوشحالي ده صلح نه کېږي خبره جنجالي ده د عسکر او د طالب وژل سیالي ده پارلمان کې جوړه سمه قوالي ده دا سیاست دی او که نه بنګړیوالي ده پارلمان کې جوړه سمه قوالي ده دا سیاست دی او که نه بنګړیوالي ده خزانه د ملک که وګورئ خالي ده د وزیر څه د جمهور څه د والي ده خو جنکو ته ورکړی شوې جنرالي ده جنکو ته ورکړی شوې جنرالي ده چا بیا خپل ځان ته ورکړې مارشالي ده جنکو ته ورکړی شوې جنرالي ده چا بیا خپل ځان ته ورکړې مارشالي ده خو چې هر چا کړې پلویشت خوره بولي ده دا په خوره نه په ښځه دلالي ده چې هر چا کړې پلویشت خوره بولي ده دا په خوره نه په ښځه دلالي ده د سیلاب بخته خچلي خلک منګي پر دا ځمکه و په وړي خلک بنګي و د تاریخ پوزه پرې کړي خلک بنګي و د خپلې بېوسۍ به درته څه وایم ملګرو سلګۍ سلګۍ جانان مې درې بار غېږه کې مري وړې وړې سلګۍ وړې وړې لتې وهلې بچي د خاروګانو د چنار غېږه کې مري هغه ته په تندي د شهادت مهر پکار دی چې څوک د خپل دیار او د خپل یار غېږه کې مري په نظر مې اخلی او که په داستان باندې په هر عبارت چې پوهېږئ انګرارې وړو مونږه د کار سړي تلی شو د نظر په تله لکه زرګر چاڼ کړي له خاورو نه سره زر په تله ګل شه هغه لاس خو عمرونه یې تر ګله مشه له یاده ووځه د مرګ په کار هېڅکله مشه او موږ د هغو مخو کې پڅې کړې په خپلو لاسو د انتظار لاره کې ناست پر غځېدلو لاسو ویشتونکي کاڼې مو پراته دي په هر پل لمن کې ګوندي راواچوي سپرلی چېرته یو ګل لمن کې هغه لیمه هغه تندي هغه احساس ښکلوم لکه اسود په دواړه لاسه هغه لاس ښکلوم چا چې انار او سینځل ګل او نارنج ګله ایښي چا چې د دغه ښار یې وخښته پر بله ایښي که د الفت او ریښتین هڅې د منلو وړ دي د دې ښار بیا آبادول هم د ستایلو وړ دي د اکبر خان او ایوب خان شهاب الدین خاره د ارواښاد علامه سید جمال الدین خاره وخت تل مونږ ته د چپ شه لاس په خوله ایښی دی د صبر زغم کاڼی مدام راته په زړه ایښی دی مونږه د وخت هر یوه پرېکړه په لیمو منلې د ګل په راکړه مو غوښتنه د ازغو منلې مونږه د وخت هرې ټپې ته یې قربان کړی دی هر یو سپرلي ته مو د وینو څراغان کړی دی وخت هم زمونږ په لټون سر زمونږ په سینه ولاړ دی او دا هومره دنګ زمونږ د ولو په زینه ولاړ دی او زه نور د وخت دا درانه پلونه ګرځولی نشم نور په اوږو پردي آسونه دنګولی نشم دا ځلېدونکي ستوري نور زما له تا راوځي قاري صاحب دا ځلېدونکي ستوري نور زما له تا راوځي یو سندرغاړي دومره ډېر شول چې له شماره وځي د خپل تصویر او د ضمیر په خرڅولو لګیا دي بعضې خویان د ملا د تیر په خرڅولو لګیا دي او دیموکراسۍ موږ ته څو ډمې راډیوګانې راکړې او لړلې ګوړې په زهرو کې ارزانې راکړې دا دی دیموکراسۍ موږ ته څو ډمې راډیوګانې راکړې لړلې ګوړې په زهرو کې ارزانې راکړې دا دی یو څو یې ستاسو مخ ته نمونه کېږدو د سندرغاړي او د شاعر مخ ته یې نه کېږدو خړ خیبر درې درې او دی
تورکاڼي لالونه شین اسمان زرې زرې او د سرو لدينا ورستو به د سپینې کوکای غل نه درځي لدينا ورستو به د سپینې کوکای غل نه درځي چې د شپېتو شولې لا اوس هم تا ته چل نه درځي الله دې زر واخله لوپر بېننګه یاره شي د زیارت منجاور او کچکول تر څنګه یاره او چې بې اجازې له کوره تلې اوس ولاړه اوسه او موږ د تړلې دروازې اوس ولاړه اوسه او ستا دا د شنو سترګو هلک خدای په مړخوب دروله لږه حیا خو د خپل تېر مړنتوب دروله